یو نوجوان څلورو میاشتو له لاړې چې څنګه لاړې دلته کور اور واخیست کور یې وسوځېدو ښځه او بچي پلار کره لاړه چې پلار کره لاړه زما عزتمندو هلته چودرین خپلو کې میټینګ کړی چې یو پروګرام کوو د پروګرام دپاره یې پیسې د دنیا پیسې را جمع کړي دا چودریان غټ غټ خلک مالداره خلک نو یو چودري پکې ویلې چې هلکه داسې کار دی دا دومره پیسې هسې بادو زمونږ علاقه کې زمونږ یو ګاونډي څلورو میاشتو له تلی په تبلیغ کې او د هغې کور سوځېدلی دی او ښځه او بچي پلار کره تلي داسې کار به وکړو په دې پیسو باندې به ورله کور جوړ څه به وکړو کور به دا په دې ړونو کې دا فیصله چا راوسته د الله راوسته دا دې طرف ته چا متوجه کړ د الله متوجه کړ زما عزتمندو هغه چودرینو پیسې را جمع کړي او دې نوجوان له مزیدار کور جوړ کړو او ښځې پسې لاړو بچو پسې او ښځه بچي راغه ورته وایي دا واله دا ستاسو کور دا د کور چابینې کور هم مبارک شه بس د کلي چې څومره ښځې وي هغې را جمع شو د کور چې څومره سامانونه هغه زما عزتمندو دې ښځو وله واخیسته او دې کور ته وله راوړ کور یې ورله د سامانونو نه هم ډک دا زه تاسو ته کیسې قطارې نه بیانوم دا ته کارګزاري بیانوم دا ته کارګزاري بیانوم نو چې کله هغه نوجوان د څلورو میاشتو نه واپس راغی نو هغه چې څلورو میاشتو ته تللو نو داسې د خټو کچه کور به چرته نو هغه کوڅه کې خپل کور پسې ګرځي چې کور مې څه شو کور یې خو پوخ شوی نو هغه بچی د کور په دروازه کې ولاړ دی وایي بابا جانه راځه زمونږ کور دا دی نو پلار یې دومره خوشحاله شو چې دا څنګه چل دی چې کور ته رادننه شوې ښځه ورته وایي سړیا ته د الله په لاره کې الله زمونږ دومره مددونه نصرتونه کوي زه سړیا ته لا بیا راپسې کور ته راغی دې ښځو به زما عزتمندو سار ناشته غرمې روټۍ ماسخوتن روټۍ د مازدیګر چایونه دا به دې خلکو ورپسې دې کور ته راځغلول نو په ایمان ووایه رزق ورکوونکی څوک دی الله نو انشاءالله موږ هم نور د کور دا بستره پرېږدو دا کور نن نه پس دا کورونه پرېږدئ د یو سروزې دپاره د یو څلورو میاشتو دپاره یو چیلې دپاره چې په مرګ باندې حاجي صاحب د دې کور نه دې بار کوو نو په دې خپل ژوند باندې دا خپله بستره اوچته که او تبلیغ ته لاړ شه په دې خپل ژوند باندې دا بستره اوچته که چې زما دا بستره به زما په مرګ باندې یو ورځ د دې کور نه اوچتېږي نو زما عزتمندو په الله قسم چې کومه بستره د تبلیغ دپاره د الله د دین د خورېدو دپاره اوچته شي دغه بستر اسپتالونو دپاره بیا الله پاک نه اوچتوي دا یاد سره دغه بستره به یې تاڼو تحصیلونو دپاره الله نه اوچتوي نن نوجوانان وګوره په سنټر جیلونو کې کال قید دی په چا باندې 14 کاله د چا 20 کاله هلکه څنګه چل ویې رجي والله کال دپاره تیار یم خو د دې ځای نه چې وځم کال دپاره میں کښېنه اوس سانس ہے چانس ہے سانس ختم چانس ختم عمل به کوو انشاءالله الله دې په دې ټولو خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب